سلامونه. الماس خانم جان تم مبارک شه، د غیرور کامران خان ته چې نه صرف ښه ملګری دی بلکې ښه درون پښتون او ښه هنرمند دی په خپله هم، خو د هغې خور ته او زموږ ټولو خور د ملکنډ سیمې دغې پښتنې پیغلې الماس خانم جان ته د برطانیې په سطح باندې لوی ایوارډ د پینټینګ او د خپل هنر په میدان کې میلاو شو، لومبے مقام، لومبے پوزیشن، وینر ایوارډ یا لومبے جایزه نن وګټله. د برطانیې په پارلمان کې به دغه جایزه نن د ملالې یوسفزۍ پلار ضیاءالدین یوسفزۍ صاحب په لاس باندې ورکول کیږي الماس خانم جان ته. الماس خانم جان آرټسټ ده، هنرمند ده، پینټر ده، او په مختلفو طریقو د پښتنو د ټولنې نه صرف عکاسي کوي بلکې د پښتنو اتلانو عکسونه کله په غلبې له دغسې په ګلونو کې په ګل ګنډل باندې په مختلفو طریقو رسم کوي یا جوړی دغه عکسونه، او نه صرف د خلکو عکسونه، نه صرف د پښتنو اتلانو هنرمندانو عکسونه، بلکې د دې تر څنګ شعر او شاعري هم کوي او د پښتني ټولنې ډیر ښایسته انځورګري د نورو لکه د ګودر دغسې د کلیوال ژوند عکاسي کوي، دغسې د خارج ژوند عکاسي، دغسې د امن دپاره مختلف یعنی سمبولیک غوندې سیزونه هم جوړوي، د خپل آرټسټ ګوتو نه وباسي، آرټسټ ګوتو نه وباسي، د خپل هنرمند ګوتو نه وباسي. نه صرف دغه ایوارډ ورته د برطانیې په سطحه میلاو شو، لومبے مقام دغه نن ضیاءالدین یوسفزۍ صاحب په لاس دې ته ورکول کیږي، بلکې دا به آنلاین نه د برطانیې پارلمان ته برش پر پارلمنٹ با خطاب هم کوي. دا ډېر لوی سعادت دی، لوی اعزاز دی، لوی د مبارکۍ او د خوشحالۍ خبره ده، نه صرف د الماس خانم جان او د هغې د ورور او د هغې د فامیل دپاره، د هغې د کور والا دپاره، بلکې د سیمې د ټولو پښتنو دپاره دا د مبارکۍ خبره ده. زه د خپل اړخ نه په خپل نوبت باندې د زړه د تل نه مبارکي ورکوم، او ډېر زیاته د خوشحالۍ خبره ده. الماس خانم جان نه صرف ښه هنرمند ده بلکې ښه شاعره هم ده، او د هغې په ژوند په دې کامیابۍ کې د هغې د ورور او د هغې د خاندان د لاس نه د مرستې نه کله هم انکار نه دی پکار. پکار ده چې ټولې پښتنې خویندې همدغسې تشویق شي، همدغسې حوصله افزایي وشي، چې د ژوند په هر ډګر کې د خپلو صلاحیتونو مظاهره وکړي او دغسې مظاهره وکړي لکه څنګه چې نن دې په عالمي سطح باندې د برطانیې په سطح باندې خپل آرټ، خپل شخصیت، خپل هنر، د خپل هنر ښایست هغه پریزنټ کو، یو ښه ایمیج جوړوي، یو سافټ پاور، یو بهترین موقع ده د خوشحالۍ او د سلیبریټ کولو. داسې موقع د مونږ په ژوند کې ډېرې زیاتې کمې راځي. نو زه د خپل اړخ نه یو ځل بیا الماس خانم جان د هغې ورور د هغې فامیل ته د زړه د تل نه د هغې ټول خاندان ته مبارکي ویم، دغسې خویندې دې لا نورې هم ډېرې شي. یو ځل بیا مبارک.